Welcome back with another topic. Malguru assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malguru زه بیا تاسو ته حاضر یم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته د یو څو برانچ په باره کې زه تاسو ته خبرې اترې کوم چې په پریویس ویډیو کې مونږ د برانچز اف بایولوژي سب برانچ اف بایولوژي خبرې کړې وي. نن هم موږ سره د یو برانچ دی چې هغه ته وایو immunology. So what is immunology? The study of immune system is called immunology. دومره تاسو په ذهن کې وي چې د immune system study کولو ته موږ څه وایو؟ immunology وایو. اوس immunity system څه ته وایي؟ immunity system is a defense system. د موږ سره یو داسې سیستم دی چې په دې کې موږ سره against مطلب دا موږ سره د خلاف باندې څه کوي؟ اگینست په دوی خلاف باندې څه کوي؟ دا یو وار کوي، یو فایټ کوي چې د مایکرو ارګانیزم یا ټاکسیک میټیریل دی، فارن پارټیکل دی. ډیفینیشن ته راځو. خو ټول نه اول د امیونټي سیستم څه ته وایي؟ اوس امیونټي سیستم د موږ سره یو داسې سیستم ده چې موږ کې چې څومره چې فارن پارټیکل، موږ دلته فارن پارټیکل یاد کړو. فارن پارټیکل یا ټاکسیک میټیریل مایکرو ارګانیزم خو الریډي موږ پیژنو چې په خپلو سترګو نشو لیدای، چې په مایکروسکوپ باندې موږ ګورو. لکه موږ سره بیکټیریا، فنجای، وایرس، د ټول موږ سره څه دي؟ دا موږ په خپلو سترګو باندې نشو کتلی. نو دغه شانتې موږ سره ټاکسیک میټیریل، زهریله میټیریل چې موږ باډي ډیمیج کوي، مطلب یا موږ باډي ته نقصان رسوي. همدغسې فارن پارټیکل څه ته وایي؟ فارن پارټیکل هغه پارټیکل چې بهر نه راشي. اوس بهر نه راشي دلته فارن پارټیکل نه څه مراد دي؟ بیکټیریا شوه، داسې وایرس یا داسې موږ سره بل څه داسې جراثیم راشي. نو هغې کل کولو دپاره هغې مخالفت یو سیستم ته موږ څه وایو؟ امیونو سیستم. مطلب موږ ډیفینیشن لیکلی دی کیپیسټي یا د ابیلیټي اف ا باډي ریزیسټ ډیمیجینګ تھنګ، چې کوم شی، کوم تھنګز، که هغه مایکرو ارګانیزم ده، که هغه ټاکسیک میټیریل ده، که هغه موږ سره فارن پارټیکل ده، چې هغې د باډي هغه ابیلیټي چې د دوی دغه ارګانیزم چې مونږه باډي ډیمیج کوي، مطلب چې ډیمیج ته رولي یا مونږ کې ډیزیز پیدا کوي، دوی سیستم باندې یو ریزیسټ مطلب یو اگینست د یو دغه کل کوي یا دغه مطلب دوی سره فایټ کوي، دوی کل کولو دپاره یو څه مطلب څه جوړوي چې هغه جوړولو ته مونږ دومره ډیټیل ته نه ځو، خو صرف دې باندې ځان پوهوو چې د امیونټي سیستم وایي چې ده چې مونږ ته څنګه مطلب لږ وان کې ډیټیل تاسو ته درکوم چې ټاکسیک میټیریل یا فارن پارټیکل یا بل پیتوجین یا پیتوجین راولو. پیتوجین څه ته وایي؟ پیتوجین هر هغه یو ارګانیزم چې مونږه باډي کې څه کوي؟ انفیکشن کاز کوي. هغه ارګانیزم چې مونږه باډي کې څه کوي؟ انفیکشن کاز کوي، دې ته مونږ وایو پیتوجین ورته وایو. اوس پیتوجین مونږ سره کوم داسې شیان دي چې مونږ کې باډي کې انفیکشن کاز کوي؟ بیکټیریا شوه، وایرس شو، فنجای شوه، دغسې مونږ سره ټاکسیک میټیریل، فارن پارټیکل، دغه څه راغلو، دغه مونږه باډي ته راغلو. اوس دغه بیکټیریا شوه، مطلب بیکټیریا مثال به درکړم چې بیکټیریا څه ته وایي؟ چې مونږ سره یو سیل ده چې مونږه باډي کې انفیکشن کاز کوي. اوس دغه بیکټیریا چې راغله مونږه باډي ته، دا د مونږ باډي ډیمیج کولو کوشش کوي. ډیمیج تھنګ څه مطلب؟ چې مونږه باډي د ډیمیج کولو کوشش کوي. هغې کې د مونږه باډي یو داسې کیپیسټي چې هغه څه وکړي اګینست یا ریزیسټ کړي، دوی څه وکړي؟ کل کړي پیتوجین. دوی پیتوجین څه کړي؟ کل کړي. هغه سیستم ته موږ څه وایو؟ امیونټي سیستم. نو سو د امیونټي سیستم د ټول څنګه کل کېږي؟ امیونټي څه کوي؟ امیونټي خو داسې نه دی چې بس صرف نوم دی امیونټي سیستم چې دا نوم یې کل کوي. نه، امیونټي چې کله هم څه راشي، بیکټیریا راشي، هغه انټي باډي جوړوي. هغه انټي باډي به څه کوي؟ دوی انټیجن سره څه کوي؟ فایټ کوي. دغه شانتې یو لوی پروسس ده چې دا پروسس ته د امیونټي سیستم پروسس ته د امیونټي سیستم سټډي کولو ته موږ څه وایو؟ امیونولوژي وایو. موږ سره یو بل برانچ دی د بایولوژي چې مین د سب برانچ دی ټیکسانومي. ټیکسانومي کې څه سټډي کول دی؟ ټیکسا د کې دوه لفظ دی، یو ټیکسا یو نوم یاد. د ټیکسا مطلب دی ارینجمنټ. ارینجمنټ څه مطلب د هغې ارینجمنټ کول، یو ارینجمنټ سره ایښودل، او ډسټریبیوشن تقسیم کول. څه کول؟ تقسیم کول. نو اوس ټیکسانومي څه مطلب؟ ارینجمنټ او ډسټریبیوشن دی. د سټډي اف، اوس به تاسو پوه شئ څنګه ارینجمنټ او کلاسیفیکیشن مطلب ډسټریبیوشن. د سټډي اف نیمینګ اینڈ کلاسیفیکیشن اف ارګانیزم اینڈ ټو ګروپ اینڈ سب ګروپ آن دی بیسس اف سیملیریټیز اینڈ ډفرنس از کالډ ټیکسانومي. څه مطلب شو؟ ټیکسانومي کې موږ څه سټډي کوو؟ نیمینګ. نیمینګ مطلب دا چې
چې د هغوی نومونه په ډیفرنټ کلاسیفیکیشن یې کړی وي او هغه ارګانیزم چې ګروپ کې تقسیم کړي وي په سب ګروپونو کې څه په بیس باندې چې سیمیلریټیز دوی یو بل سره څومره سیمیلر شکل لري سیمیلریټیز او ډیفرنس دوی باندې یو بل کریکټر څومره ډیفرنس دی یو بل باندې او دغه شانتي د ګروپونو او د سب ګروپونو کې لکه اوس انیمل دی دا یو ګروپ دی د سب ګروپونه به چې دي ځناور دي موږ هیومن یو دغه شانتي د سپیو بیل سب ګروپ دی دغه شانتي د چیتا بیل سب ګروپ دی د پېشوګانو بیل سب ګروپ دی دغه شانتي خو یو ګروپ انیمل دی دا شانتي او چې کله موږ د انیمل کې ګروپ دی دا اوس موږ سره ګروپ کې تقسیم او موږ سره بیا سب ګروپ دی بیا سب ګروپ لکه څنګه چې ما ووی لکه هیومن بیل ګروپ دی دغه شانتي د انیمل کې د سپیو بیل ګروپ داسې سب ګروپ کې د دوی سیمیلریټیز ایمو کریکټر د انسانانو سره یو شي دي نو موږ هیومن کې اچولی یو د سیمیلریټیز دا مطلب د سپیو کریکټر شکله یو شانتي ده د سیمیلریټیز دا مطلب شو د چیتا او د چیتا یو شان د کریکټر دی دا شان د ډیفرنس دی یو بل سره کریکټر څنګه دی یو بل ډیفرنس څنګه دی نو دا د موږ سره یو نیمینګ مطلب یو بل نومونه مو ورکړي دي کنه یو نیمینګ سیستم دی نو دا ارینجمنټ چې کوم ډسټریبیوشن شوی دی کوم ارینجمنټ سره دې ته موږ څه وایو ټیکسونومي وایو مطلب چې کوم کلاسیفیکیشن په ګروپونو کې او په سب ګروپونو کې شوی ده چې په بیس باندې سیمیلریټي او په ډیفرنس بیس باندې لکه څنګه ما تاسو ته ډیسکس کړو نو دې ته موږ څه وایو ټیکسونومي وایو اوس ټیکسونومي کې څه راځي اول څه وي بیا وروسته څنګه اول چې دا ټولو نه وړوکی د ټیکسونومي کلاس دا موږ سره سپیشیز ده څه ده سپیشیز څه ته وایي سپیشیز هغه یو ارګانیزم چې هغه بل انټربیټ کوي ملاف کوي او بچی پیدا کوي هغه یو آفسپرینګ پیدا کوي دې ته موږ سپیشیز وایو او ډېر سپیشیز چې کله سره یو ګروپ جوړ کړي مطلب یو ګروپ سپیشیز ته موږ څه وایو هغه ته به موږ وایو جینس هغه ته به موږ څه وایو جینس کلاس ته وایو او چې ډېر جینس ملاو شي یو ریلیټډ ګروپ جوړ کړي هغه ته موږ به فیملیز وایو همدغه شانتې چې فیملیز یو ګروپ جوړ کړي هغه ته موږ آرډر وایو همدغه شانتې چې کله آرډر سره ملاو شي یو ګروپ جوړ کړي هغه موږ ته کلاس وایو او چې کلاس سره ملاو شي یو ګروپ جوړ کړي هغه ته موږ فیلم وایو دغه شانتې چې کله هم فیلم ملاو شي یو ګروپ جوړ کړي هغه موږ ته کینګډم وایو نو ټول نه لارجسټ چې کوم کلاس د موږ سره کینګډم د دې ټیکسونومي دغه به موږ ډیټیل کې وایو چې د څه مطلب او تاسو دومره زده کړئ چې د میکانیزم څنګه ده دغه شانتې چې دغه ټول د کلاسیفیکیشن د ارینجمنټ سټډي کولو ته موږ څه وایو ټیکسونومي وایو که هغه د سیمیلریټي او هغه د ډیفرنس په بیس باندې دي خو چې کلاسیفیکیشن شوی وي او دا کلاسیفیکیشن د ساینټسټو کړی دی ټول نه اول موږ ټاپک روان دی هیرارکي اف ټیکسونومي چې دا کړی چا کارل لینس نو کارل لینس ساینټسټ دی کړی د دې چې په بیس چې کړی چې د انسانتیا لپاره د ساینټسټو ریسرچ چې کېدو د هغوی څه په هغه کې مطلب څه کار یې په کولو دي د اسانتیا لپاره نو دغه زموږ سره نن ټاپک و د برانچ اف بایولوژي نو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به موږ یو بل ټاپک تیاروو تاسو سره به شیر کوو نو امید لرم چې تاسو به ډېر ښه پوه شوي وئ نو انشاءالله نیکسټ ویډیو ته تاسو تیار اوسئ تاسو موږ سره اوسئ وسلام